السلام علیکم ممبرز امید کوم چې ټول بخیر واجد هاشمي په ګټ یو باندې ما یو ویډیو الریډي کړل ما ویل چې موږ به باندې باندې ځان ريجستره کوو څنګه او غونډه طریقه ما خول چې باندې باندې موږ کار څنګه کوو ټیک شو نو چانه کې د لیبر رائټ کارنر براشي هغه وګورئ و دا ویډیو نمبر 2 په دې باندې دا چې موږ به په دې باندې خپل ویریفیکیشن څنګه کوو څنګه چې موږ بایننس باندې کوو هم دغه شان دی په دې باندې ویریفیکیشن کیږي نو ویریفیکیشن لپاره به څوک ټول ناول په دې اق پروفایل باندې بیا کلیک کړئ چې کلیک هم کو ګورئ تاسو بر راشي په دې کې ستا KYC به موږ په دې کې کوو نو د هغې لپاره موږ راځو سیکیورټي سینټر ته څه ته سیکیورټي سینټر ته نو سیکیورټي سینټر به موږ څه کوو کلیک به کوو ډایرکټ به تاسو ته راشي دلته ویریفای نه تاسو به دې هم کلیک کولی شئ که په دې نه کلیک کوئ نه یې راغلی راته نو چلو وکئ دلته کې ګورئ دا شیزونه دي دا موږ په دې کې اډ کوو فون نمبر تاسو اډ کولی شئ فون نمبر مې اډ کوئ ټیک ده ځکه په باینې دا ګټه یو چې دی دا په پاکستان او په دغه کې په افغانستان او په دې ځایونو کې مطلب په دې نه وډراول دا نه کېږي نو هغې طریقه تاسو ښه چې دې ته موږ پیسې څنګه خېږو او دې نه موږ پیسې وباسو څنګه نو څه به وکړي د دې سره به تاسو څه کوئ ګوګل اتنټیکیټر به ورسره دغه کوي اډ کوئ ګوګل اتنټیکیټر ورسره اډ کېږي ټیک ده هغه ما په بایننس کې هم الریډي ښوولی په دې کې ورته هم طریقه ښیم ګوګل اتنټیکیټر چې دا تاسو داسې دا ووایي که نه دلته کې به تاسو دلته کوډ راشي ګوګل دا شی به کاپي کوئ دلته یې دې ځای نه به یې کاپي کوئ ټیک شو لاړ به شئ ګوګل اتنټیکیټر به تاسو سره الریډي ډاونلوډ یې هغه ما تاسو په بل کې طریقه ښووله نو ګوګل اتنټیکیټر به کولاو کوئ دلته کې ولې پلس نشان به کلیک کوئ که دا تاسو دلته سکرین ریکارډینګ نه ښایي نو دغه سیټ اپ سیکیورټي کی باندې به کلیک کوئ صحیح شو نو دلته کې به د هغې هغه کی ورکوئ لاندې به د هغه کی نیم ورکوئ دا نیم به ورکوئ دغه ګټه یو ورکوئ اول نه اکاونټ نیم او بیا یور کی دا کی چې اوس موږ هلته کومه کاپي کړل هغه او ټایم بیسډ ورسره سلیکټ کړئ که تاسو وایئ چې لږ ساعتونه یو ډېر نو هغه به د دې سره څه شي کنیکټ به شي صحیح شو زما ورسره الریډي کنیکټ دی نو زه اوس دوباره ځان نه کنیکټ کوم نو اولنۍ خبر دا شو چې تاسو سره څه وکئ ګوګل اتنټیکیټر ورسره دې ځای نه دغه کولی شئ صحیح شو اوس لاګ ان ویریفیکیشن سیټ اپ چې دی که نه په دې باندې زه لږ پوه کوم نو په دې کې چې دی که نه دا مطلب دغه کوډونه موډونه دې سره اډ کېږي دا هم مه کوئ زه خیر دی راځو اوس ویریفیکیشن ته څه ته ویریفیکیشن ته راځو چې موږ به څه کوو دا به ویریفایډ کوو څنګه نو دا آیډنټیټي ویریفیکیشن یې نه ناٹ ویریفایډ به ورته لیکلی په دې به کلیک کوئ ټیک شو چې په دې هم کلیک کوو که نه ګورئ موږ په دې کې درې قسمه ویریفیکیشن کوو ما خپل درې واړه کړل دي تاسو صرف دا دوه وکئ چې دا دوه وکئ که نه نو ستاسو به پوره وي یعنې تاسو له دا دوه پوره دي دا درېیمې نه دی ایډرس ویریفیکیشن دا ستاسو ضرورت نشته دا زه کومه ځکه زما په نوم باندې د زموږ د ګیس بل یا د بجلی بل او دا بلونه دي هغه زما شته نو چې چا نه وي نو هغه د هغو نه کېږي ټیک ده ښه ویریفای ناو KYC نمبر 1 ویریفیکیشن چې دی هغه به ویریفای کړي څه به وکړي ویریفای وکړي ګوره دلته کې خپل نیشنلټي اول افغانستان نه د پاکستان نه د انډیا نه د کوم ځای نه هغه به وکړي زه د پاکستان نه یم صحیح شو پاکستان شو ښه کنټري اف ریزیډنسي چې ته اوس په هر ملک کې اوسېږې که نه بیا به هغه ورکړي چې ته اوس لکه اکثر تاسو څنګه ډېر کسان صحیح هغه د پاکستان یا د افغانستان خو په بل ملک کې اوسېږي نو بیا به دا ورکړي صحیح شو زه چې زه خو یم اوس په پاکستان کې یا زه یم په نیدرلینډ کې صحیح شو نو زه خپل هغه ورکولی شم زه وایم چې زه یم نیدرلینډ صحیح شو ښه فرست نیم زه اوس فرست نیم خپل ورکوم څه شی خپل نوم ورکو واجد صحیح شو خپل لیګل کوم نوم چې دی په شناختي کارت کې هغه به ورکوئ صحیح ده او دا دغه به صحیح ورکوئ دلته کې به زه ورکوم لاست نیم کې علي صحیح شو اوس زما نوم واجد هاشمي دی اوس آی ډي نمبر چې دی که نه دا آی ډي نمبر څه کیدی شي دا ضروري خبره ده یو ستاسو د کم قومي شناختي کارت چې هغه کیدی شي پاکستان کې زموږ شناختي کارت دی تاسو ورته افغانستان کې بل څه وایي که هغه سره نه ستا سره پاسپورټ پاسپورټ کولی شي صحیح شو که پاسپورټ سره نه ستا سره به ډرایور لیسنس وي نو زما سره درې واړه شته چې زه په هر یو کوم صحیح شو نو دلته کې به هغه نمبر ورکوي لکه زه خپل پاسپورټ نمبر ورکړم یا دغه ورکړم هسې زه 15 18 15 701 زه دا ما پاسپورټ نمبر هسې لکه ورکو فار ایگزامپل سبمیټ کا صحیح شو نیکسٹ شو اوس دی وایي دا ویریفیکیشن ته لاړو سبمیټ شو وایي دا به اوس موږ ګورو چې دا کس څه دی مطلب دس ویریفیکیشن ول ټیک 5 منټس اور سو تھینکس نو اول به دا وشي دا 5 منټ کې وشي دې نه پس به تاسو بیا په دې باندې کلیک کوئ دا دویمې چې کوم راځي نو دویمې کې قصه څه ده څنګه چې بایننس کې ما کړل هماغه شانتي به وي تاسو به چې خپل شناختي کارت نه د فرنٹ سایډ نه او د بیک سایډ نه تصویران وباسئ صحیح شو چې تصویران هم دې ویستو بیا به څه وکئ بیا به دوی تاسو چې اوس فیس ویریفیکیشن وکړه ته به ځان ته موبایل ونیسي هغه څنګه چې ما تاسو بایننس کې ویل یا به تاسو چې سترګې پټې کوئ یا به چې خوله وځه کوئ یا به چې ګس سیټ ته وګورئ ښي سیټ ته وګورئ هغه به راشي د هغې نه پس به ستاسو اکاونټ چې دی هغه به څه شي ویریفایډ شي 15 منټه به ول دا والي بیا به داسې 9 منټه دا والي او که 9 منټه دا نه والي که ورځ والي خو ویریفایډ به شي صحیح ده ریکوایرمنټ د دې لپاره دي څو د دې دویم ویریفیکیشن لپاره ریکوایرمنټ دي ستا آی ډي صحیح شو ستا آی ډي ریکوایرمنټ ده
صحیح شو. دویمه چې دی هغه ستا پیشل ریکګنیشن دغه چې کم شناختی کارت کم پاسپورت ته ورکړی هم هغه شان کس به دې د مخامخ کینی او دی به څه وکړي چې تاسو چا شناختی کارت باندې کوئ چا په پاسپورت باندې هغه به دې د مخامخ کینی دوی به په کیمره چیک کړي دوی به ورته چې سترګې پټې کړه یا کولاوي کړه یا به چې مخې ته مطلب ګس سیټ ته وګوره یا به چې ښي سیټ ته وګوره یا به چې خوله وازه کړه نو داسې یو تپوس به دې وکړي دغه د پیشل ریکګنیشن وایي یا به چې صرف مخ ته خپل موبایل ونیسه نو دا اکاونټ به ستاسو ویریفاید شي ټیک شو. اوس که څوک وایي چې زه دا ایکسټرا دی دا آپشنل دی دا KYC 3 چې دی که نه آپشنل دی که څوک وایي چې زه دا دریم ویریفیکیشن کوم نو دریم ویریفیکیشن دی څه شی دریم ویریفیکیشن دا دی چې تا ته به وایي چې څه وکړه د دې لپاره ریکوایرمنټ دی پروف اف ایډرس دا دی چې ستا د ګیس بلي ستا د بجلی بلي ستا د اوبو بلي که په افغانستان کې که ته په پاکستان کې که ته په هر ملک کې خو چې ستا په نوم وي او ستا ایډرس چې کوم په شناختی کارت کې تا ورکړل دی مطلب کوم باندې تا ویریفیکیشن کړل دی او په هغه بل کې ایډرس دواړه صحیح سیم وي نو دا به څه وشي دا به ویریفاید شي دا دواړه د ستا به ایډرس هم ویریفای شي. اوس د ایډرس ویریفیکیشن ستا مطلب صرف او صرف دغه دا دی که نه پیدې دا ده چې ستا ویډراول سیوا کېږي نو دونه ډېر ویډراول څوک کوي په د ورځې وګوره $100,000 دي دا سوري $10 लाख پورې وي ته بیا څه شي یعنې $80 लाख چې دي که نه ته هغه دغه کولی شي ګوره دوی ما ته ویریفیکیشن دغه وشو وایي کنګراچولیشن سره یو ویریفیکیشن وشو نو زه دا اوس وګورم دا وشو صحیح شو ګورې هغه ویریفاید وشو. اوس دویم ویریفاید ما ته څه راغی وایي ته دویم ویریفاید وکړه نو دویم ویریفاید زه غواړم ګوره دوی ما نه څه غواړي ګورې I hold it. We will start ID verification for you. Please have your original ID in hand. The government issued ID card or passport or driver license will be accepted. صحیح شو وایي دا شیزونه به صحیح accepted کېږي یا به ستا ګورنمنټ ایشو ID کارډ یي کم ته چې موږ په پاکستان کې شناختي کارډ وایو یا به ستا ډرایور لایسنس یا به ستا پاسپورټ وي نو دا ستا سره په لاس کې به وي وایي که نه یې در سره نو ته لیټر ووهه که ستا سره وسي نو ته څه وکړه دا ووایه چې ووایې ګورې دا اوس راغی بر آپشن اوس ما ته څه ویلي ما خپل نومونه او آی ډي نمبر یې هغه به ته اوریجنل ورکړې اوس هلته کې چې تا کوم آی ډي نمبر ورکړلی لکه ما پاسپورټ نمبر ورکړلی دغه یو نو اوس به زه په هغه سیم پاسپورټ باندې دلته کې څه کومه دلته دغه کومه ګورې بر نوم او دار سره به د دې سره اوس سیم وي زه به که زه په شناختی کارت باندې کوم زه به په دې کلیک کړم که زه انویلډ پاسپورټ آی ډي نمبر یې نه وایي تا چې دی بره پاسپورټ سلیکټ کړلی نو اوس ته پاسپورټ سلیکټ کړم زه پاسپورټ سلیکټ کړم دی به چې او صحیح دی نه لکه ما هلته کې په سټارټ کې پاسپورټ سلیکټ کړی که نه نو دې ته به خیال کوئ که تاسو په شناختی کارت باندې کوئ نو شناختی کارت به په سټارټ کې سلیکټ کوئ که تاسو په پاسپورټ باندې کوئ نو په سټارټ کې هلته کې پاسپورټ نمبر ورکوئ که تاسو په ډرایور لایسنس باندې کوئ نو په سټارټ کې به تاسو ډرایور لایسنس ورکوئ دا درې وړه آپشن دي نو دا الګ کار کوي چې کله نه تا سره مطلب د مخکې نه دی هلته هغه ورکړی بیا به په دې کې ضروري خبره صحیح چې ستا کم نوم دې دغه ځای ورکړلی هغه سیم وي په دې ستا په شناختي کارت کې یا ستا په پاسپورټ کې یا ستا په ډرایور لایسنس کې بیا ستا نیشنلټي سیم وي بیا ستا کنټري اف ریزیډنسي سیم وي لکه اوس ما پاکستان ورکړلی په خپل نیشنلټي کې او ما ورته ویلي زه اوسېږم په نیدرلینډ کې نو پکار ده چې دا بیا مینشن وي نو ته به دا ورکې بیا صحیح ده که ستا سره د دې پروف نه وي نو ته بیا نیدرلینډ مه سلیکټ کوه ته چې په کوم ملک کې اوسېږې هغه مه سلیکټ کوه بیا صرف او صرف خپل ملک سلیکټ کوه زه په دې کې اوسېږم هم ټیک شو نو دا اوس تاسو په دې باندې ویریفیکیشن کېږي زه دا ووایم ګورئ دلته کې اوس تاسو څه دی ووایي داسې کار وکړئ یو نیډ ټو کمپلیټ د پروسیس بای یور سیلف ټو پلیس face towards the camera make your face is not covered and پر وایي داسې وکړئ اوس به تاسو فیس ویریفیکیشن په دې کې وکړئ نو ستا مخ چې دی دا پټ نه وي په دې باندې څه ټوپۍ نه وي تا چشمې نه وي په سترګو کړي صحیح ده یا دې مطلب ویښته داسې غټ غټ نه وي نو خپل مخ چې دی هغه ښکاره کړه او وایي دې موبایل ته ونیسه نو تاسو به دا وکړئ دا به نیکسټ کوئ صحیح شو چې نیکسټ کوئ که نه ګوره دی به تاسو چې کیمره روالي ټیک ده چې کیمره روالي نو اوس تاسو کار سره چې په دې باندې تاسو څه وکړئ فیس ویریفیکیشن وکړئ چې سوري دا اول به تاسو خپل کم شناختي کارت چې کوم دی یا څه دی که نه دا راغی نو تاسو به هغه دغه کوئ شناختي کارت به دلته کې خپل ورکړئ یا پاسپورټ د هغې نه به تصویر والی د فرنټ سایډ نه دی اوس څه وایي کیپچر آن ایمیج آف د فرنټ سایډ آف یور ډاکومنټ یعنې که ما پاسپورټ ورکړلی نو اوس به د هغې د فرنټ سایډ نه زه دا والم که بیا مې شناختي کارت ورکړی نو فرنټ سایډ نه او بیک سایډ نه به تصویران واخلم او نیکسټ به یې کړم بیا به دوی ما ته وایي چې اوس خپل مخ ته ونیسه او ویریفیکیشن وکړه چې دا ټول وشي نو ایچل به وشي دی به تا ته وایي چې اوس صبر وکړه ستا راز ویریفیکیشن چې دی دا به یوه ورځ هلي یا به 2 غنټې هلي یا به 15 منټه هلي لکه څنګه چې دی بره یو موږ ته ووایي نو هغې نه پس که داسې بلو نشان تاسو وشو نو ستاسو اکاونټ به صحیح ویریفاید شوی راځئ اوس زه خپل زما کوم پراپر اکاونټ چې دی په دې ځای کې تاسو پوه شوئ نو زه هغه کولاومه نو هغه تاسو ښیم ښه دا زه ویډیو لږ پاس کړم چې ډېر اوږدېږي ښه اوس زه پراپرلی زما چې کوم ویریفاید اکاونټ دی زه هغې ته رالم صحیح شو اوس زه تاسو ښیم چې دا څنګه ویریفاید شوی دی ګورئ
زه به راشم څه ته خپل اکاونټ ته ټیک شو چې اکاونټ ما کولاو کو زه دا رالم څه ته سکیورټي سینټر ته سکیورټي سینټر ته زه رالم ګورئ زه تاسو ته ښیم چې زما KYC درې وانه ویریفاید دي که نه دي ګورئ زما درې وانه ویریفاید دي ما چې څه ورکړي دي هغه ټول ډیټا چې ده هغه زما پرته ده اولنی هم ویریفاید دی دویمې هم ویریفاید دی درېیمې اپشنل دی دا هم ما ویریفاید کړلی که تاسو درېیمې ویریفاید کوئ او که نو دې ځایږي پورې اوس تاسو دا څه وشو ستاسو اکاونټ چې دی هغه ویریفاید شو صحیح ده چې ویریفاید شو اوس به زه نیکسټ ویډیو کې تاسو دا ښیم چې دې ته موږ پیسې څنګه خېجو صحیح ده دې ته موږ پیسې څنګه خېجو نو هغه درته ښیم ښه د هغې نه مخکې ما تاسو ویلي چې تاسو څه کوئ دې ته دا شیزونه راوخېژوئ ګوګل یې ترې ټیکټر به سره ایډ کوئ صحیح شو ایمیل پکې الریډي دی لاګ ان ویریفیکیشن دا به هم تاسو آن کولی شئ دا تاسو مو ویلي KYC خو شوی دی پیمنټ منیجمنټ چې دی دا مې ایډ کوئ صحیح ده دې ته موږ پیسې د دغه نه رالیږو د خپل بایننس نه ځکه که تاسو پاکستان کې یا په بل ملک کې خیر دی که تاسو په بل ملک کې هم یا خو په دې کې به پیسې تاسو خپلې نه خېجوئ داسې نه خېجوئ ځکه په دې کې چې کوم P2P لکه څنګه چې بایننس کې دی نو په دې کې ډالر یې لګي ګران نو موږ بایننس کې ډالر یې هلو دي ته بیا رالیږو نو په هغې کې زموږ پیدا یي صحیح ده ښه پونډ پاسورډ هم په دې تاسو لګولی شئ مطلب ځانه ایکسټرا یو پاسورډ ښه په دې باندې پیټرن لاک هم لګولی او فینګر لاک ما تاسو په دا فینګر لاک تاسو سیټ کولی شئ ګورئ ما په خپل سیټ کړی دی دا دې اوس ما لر کړو نو دغه شانتې بیا تاسو آن کولی هم شئ ګورئ آن کوئ بیا به بار بار تاسو څه کوئ چې لاګ آوټ کېږئ نو تاسو به دا ضرورت نه چې کوډونه ورکوئ صحیح شو نو دا شیزونه پې ټول تاسو څه کوئ آن کوئ ټیک شو دې ځای کې پورې ستاسو اکاونټ چې دی که نه هغه ویریفاید شو اوس دا د ټریډینګ لایق شو په نیکسټ ویډیو کې به زه تاسو اوس دا ښیم چې دې ته موږ پیسې څنګه خېجو ټیک ده چې بیا پیسې موږ وخېجو نو بیا به زه تاسو ته دا ښیم چې په دې کې موږ ټریډینګ څنګه کوو صحیح شو تھینک یو